د انسان فطرت دا چې دا بانه ګرځي بانی کوي. تاسو سوچو کې تاسو چې کوم کار کوئ نو اولی جایز کوئ نو بیا کوئ. زما دې نقطې ته سوچ کوئ ښه. انسان چې کله یو کار کوي نیت یې دی چې دا کار کوم نو اولی په دې اړه کې بانی وټ لټوي. یاره دا خو دا مونځ دی او باران دی، هسې نه چې زه په دې کنده کې وغورځېږم نو زه خیر دی خپه به مې ماته شي خدای دې نه کړي. نو دا نننی مونځ به خیر دی د سحر په خپل کور کې په دې جانماز باندې نه وکړم، ځکه چې خپه ماتېدل خو ډېر د انسان دپاره تکلیف دی، ماشومانو ته به مې تکلیف وي. انسان اول څه جوړوي؟ بانه جوړوي. تاسو خپل مزاج ته سوچ وکړئ، خپل تبې ته سوچ وکړئ، که مولی کامی که اجي که قاري، مونږ چې څونه کارونه کوو نو اول ولا بانه په دې اړه کې جوړو. بانه چې دې نه جوړه کړې نو ستا دا ذهن تا ملامته کوي. دې ته په دې خپله اصطلاح کې مونږ ضمیر ویو. څه ورته ویو؟ ضمیر. ضمیر دې ملامته کوي، یاره دې ګاونډي سره دې جګړه ده، او یاره دې ګاونډي سره که زه دا جګړه ونه کړم نو خلک به راته وایي چې دا خو پښتون نه دی. بیا اسلام ته راکاږو، یاره دا پښتو خو غیرت ته وایي، او غیرت د ایمان یو شاخ دی. نو خامخا چې زه پښتون یم نو غیرتي بیم، او چې غیرتي یم نو مسلمان بیم، او که غیرت نه کوم نو مسلمانۍ کې مې پرق راځي نو زه چې په دې ډیران باندې جګړه وکړم دا زما د اسلام نقرا. هغه دا غیرت نه یادی، هغه کافر سره غیرت یادی. ستا د ډیران د جګړې غیرت نه یادی. مونږ چې یو شی کله ځان ته سمو نو د سمولو نه مخکې بانه وله جوړه کړو نو دا خو بیا ډېره ښکلې بانه وه. یا الله پاکه په دې قرآن باندې به مونږ عمل کړو. دا خو جبرائیل علیه السلام را نازل کړی دی. جبرائیل علیه السلام خو نه تږی کیږي، نو د ار روجی د جبرائیل علیه السلام یو 15 کاله ونیسي کنه. د ار روجی خو جبرائیل علیه السلام نیویشي، خو زه خو نه شم نیوی. ما باندې خو تنده راځي، او په یخنۍ کې روان دی لوږه راځي، او شهوت د جبرائیل علیه السلام نشته. نو زه خو انسان یم، زما خو شهوت دی، او زه خو انسان یم، زما بچی دی، زما لوڼه دی، زما کور والی دی، زه به ګټه وټه کومه.